چارمن بهادر قوما غیرتی قوما ریحان زیم نمانی ننگ کرے ریحان زیم ہم ہمیشہ صفت کرے ما تنن واقعی ثابت شوا پتاسی ناس کرے جرگی براتی مرکی براتی اللہ سے چارمن خون سکینہ کاما تنن پتہ ورگی دا کہ بالکل زمان سے کم چاہی کرور دے اگی پتہ سنن کو خدا سن پیو کو دا چارمن غیرتی یا بہادر قوما صرف بہو خبر لدر آگرین بہو خبر تقریبا مرگر ہوگل منگا پدار کم لگنیر چھو تاسو انتظار امو کو دا چول مرگرو پردن شکر گزاری مان یو کچھ کم آسانی حلقہ ریحان زیم تا پیر زیاد بیدر دلو پیر زیاد پیچھے نیو کچھ تاسی پروگرامون اگورو اور تاسی مینا اگورو اور تاسی خلوص اگورو ریحان لما اللہ پاک مقام برکو اور ریحان زیم خاندان لما اللہ پاک وی او سلام تاسو ورکلا زبردست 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 سنرا تم سیاست تا ریحان زیم یولوی سوچتے اغا بول ماتا ویل موچزه سیاست کوم د خپل خاندان نه وچزه سیاست کوم د خپل خاندان نه ته بالکل سیاست نه کې ماته ویل هوس قوما ریحان زیم د منځ لاړې دا ډیر وی سوچته ډیر وی فکر لري او ډیر وی ستګل کې نه پاره کړی دی نو قوما دې د پاره راغلی ما صرف ریکوست لراغلی ما چې د ریحان زیم سوچ فکر ویژن دا بساتو کنا انشاءاللہ ریحان تیرے خون سے ریحان تیرے خون سے دا چارمن دیر پاسمانده علاقہ دا دیر سیف دا بادی شوی دا اوگره چارمن قوم ریحان زیم بالکل فوکس پا دیر یاور کلیو خلقی بہادر لے خلقی نظر لے علاقہ سیف دا بادی دا انشاءاللہ دا میری سعاد دے دا میری سوادہ دا ٹھیک دا عمر ربم کمی ما ریحان زیم پشان سے مشہور کرنے لے ربا خودما سے قوم ولال دے ریحان زیم پشان سے ٹیم ولال دے باغوان ریحان زیم دیر وی سٹرگل کرے دے 1200 ٹیم دے 1200 ٹیم با انشاءاللہ پتی با جوڑ بانے با انشاءاللہ مشترکات داغی سوچ داغی فکر داغی ویژن دا بساتو انشاءاللہ انشاءاللہ باقی وقتی زما خاندان دې زپلې شوی دی چې لاره ما د خپل بابا جان ته وایم چې بالکل تاسو په دې ظلم کې په دې ځکه کې په دې بربریت کې په دې خلاف مستند چارمن قوم ولاړ دی انشاءاللہ بالکل ډټ کر ولاړ دی انشاءاللہ دلته موږ په صحت باندې کار کوو په هیلث باندې امن بانی مین فوکس کا زمن امن دے زمن نے چلا چلے دے قانون کے بارے تو مقرالا اول بد يقبل رول قاتلان قوم تکما ریحان زیم کو واقعا پس پوری نور لاړل دغه دې شاذر ملاړل ورې دوره دې کریول د میډیا تصویران چلیږي بیا ستاب شي هو زبا ان شاء الله ریحان زیم تقاتلان پس ما دویم فوکس په امن باندې ځکه چې ډېر ګونه شاذر میان لاړل او د دې درد او د دې غم او د دې فکر د دې احساس ماته دی دا ډېر بېچینه ژوند دی ګورې و ان شاء الله په دغه باندې فوکس دریم به تعلیم او کیر باندې ان شاء الله چې چېرته کیل میدان آبادي هلته هسپتالونه ویراني ان شاء الله په کیل هم کار کوو په صحت چې کیل یې چېرته هلته صحت وي بل چارمن دا روډونه انتهایی خراب دي ان شاء الله دا مې سواده ده ان شاء الله چې چارمن روډونه د چارمن د دې شاه زلمه په مشترکه باندې ان شاء الله د چارمن په روډونو کار کوو ان شاء الله